السلام علیکم زموږ ګرانو خوږو دوستانو ملګرو په خاص ډول د ټیکنیکل شاهد یوټیوب چینل مینوالو ستړي مشئ خو د ویډیو کې چې ټول ښه او جوړ ختمن اوسه ګران دوستانو ملګرو ستاسو لپاره موږ نن بیا یوه ډېره بهترینه خوندوره ویډیو اپلوډ کړې ده خو د ویډیو کې چې نانې ویډیو هم ستاسو د خوښې وړ وګرځي نانې ویډیو زموږ د اډموب اکاونټ په جوړولو ده څنګه کولی شو چې اډموب اکاونټ جوړ کړو نو انشاءالله په نانې ویډیو کې به موږ تاسو ته مرحله په مرحله ټوله طریقه ښایو چې څنګه اکاونټ جوړیږي او څنګه مثال په پای کې هغه کوډونه هغه د اعلاناتو کوډونه که هغه ویډیويي اعلانات وي چې په انګلیسي کې راور ډېر ورته یایي هغه که فول سکرین اعلانات وي چې په انګلیسي کې انټرټرشل ایډ ورته یایي هغه که بینر ایډ وي مثال څنګه دغه کوډونه راخیستلی شو په کومه طریقه او اکاونټ څنګه جوړیږي نو راځو مثال لومړی د اکاونټ جوړولو مرحلې ته خپل ګوګل کروم براوزر به راخلاص کړئ دلته به ولیکئ ګوګل اډموب کله مو چې ولیکه ګوګل اډموب بیا به انټر کړئ ما ګوګل اډموب ولیکه په سرچ کې انټر کوم ښه کله چې انټر شو نو تاسو ته بیا همدا ډول یوه صفحه درومي دلته به تاسو که موبایل لرئ خپل موبایل به ډیسکټاپ سکرین ته وړوئ که کمپیوټر وي کوم مشکل نشته کله چې ډیسکټاپ سایډ ته ووښته همدا ډول ښکاري لومړی لینک پې کلیک کړئ ګوګل اډموب ایرن مور دا مو چې کله کلیک کړه مونټایزیشن تاسو ته یوه بله صفحه درومي نو موږ ته اوس همدا ډول صفحه یې ورغله تاسو دلته وینئ په همدې صفحه کې به تاسو ګیټ سټارټډ ووهئ په همدې مو چې کله کلیک وکړه نو تاسو به مرحله په مرحله ځئ موږ تعقیبوئ په همدې ترتیب کومه تېروتنه ونه کوئ ښه دلته ملګرو تاسو ته بیا همدا ډول یو ایمیل به انتخاب کړئ په کوم ایمیل چې تاسو اکاونټ جوړول غواړئ موږ دلته یو ایمیل انتخابوو ښه دلته ملګرو تاسو ته بیا همدا ډول یوه صفحه درومي دلته موږ ته فاونډیشن صفحه راوړله زموږ اډسینس شته مخکې له یوټیوب سره کنیکټ دی خو تاسو ته همدا ډول صفحه نه راځي زه راځم که اډسینس مو وي په هماغه اډسینس ایمیل یې جوړوئ بیا درته راځي زه کنټینیوز باندې کلیک کړم ښه کله چې کنټینیوس کلیک شي بیا تاسو ته همدا ډول صفحه راځي دلته به یس انتخاب کړئ یس مو چې انتخاب کړو سټارټډ یوزینګ اډموب به کلیک کړئ دا مو چې کله کلیک کړئ بیا تاسو ته همدا ډول صفحه راځي دلته کنټینیوس ټو اډموب به کلیک کړئ بیا هم لاندې شنه بټن دا مو چې هم کله کلیک کړئ ایمیل هم درته کیږي دلته به بیا لومړی چکمار ولګوئ دلته به تاسو هیواد انتخاب کړئ لاندې د سرچ بوکس کې تاسو به هغه هیواد انتخاب کړئ چې په کوم هیواد کې تاسو کاس لرئ ځکه په افغانستان کې اډموب نه جوړیږي دا په خارج کې جوړیږي افغانستان نه جوړولی شئ خو هلته نمبر ته موبایل نمبر ته کوډ راځي که خپله په خارج ملکونه کوئ یو مشکل نشته علاوه د افغانستان دلته زه یونایټډ عربي امارات انتخابوم ځکه چې زه خپله مثال د اماراتو کوډ ته لاسرسی لرم ښه دلته به زه دا انتخاب کړم تاسو چې هر ځای که ملګری لرئ دوست لرئ تاسو دا کوډ درکوی سي یا میسیج ته یو کوډ راځي یا مثال کال درومي ویریفیکیشن په حالت لپاره هغه ځای به تاسو انتخاب کړئ خو زه خپله امارات انتخابوم ښه دوبۍ دلته به بیا چې کله مو دا ځای انتخاب کړه لاندې به د ټوله مثال پالیسي ولولئ چکمار به که یو سټارټ یوزینګ اډموب به کلیک کړئ دلته بیا همدا ډول صفحه درومي دلته تاسو ټیکس هم انتخابوی شئ او کال هم خو زه ټیکس انتخابوم چې تاسو وغواړئ چې نفر ته ملګري دوست ته یا په خپله تاسو ته په کوم ډوله میسیج راشي بیا به مثال سینډ کلیک کړئ نمبر به واچوئ بیا په سینډ باندې کلیک وکړئ زه خپل نمبر اچوم دا سینډ کوم مکتوب یو میسیج راشي کوډ به راشي یا به دلته بیا ویریفیکیشن خانه کې واچوو ښه دلته اوس موږ ته یو کوډ ویریفیکیشن سرچ بوکس اوپن شو یو کوډ موږ ته موبایل نمبر ته راغی د دلته چوم اماراتو نمبر دی ښه دلته سبمیټ دلته به اوس زموږ اکاونټ ویریفای شو بیا کنټینیوس ټو اډموب باندې کلیک کړو دلته موږ ته بیا اډموب اکاونټ ته موږ داخلیږو زموږ اکاونټ جوړیږي نو تاسو مرحله ټوله تعقیب وساتئ ښه دلته تاسو ته بیا همدا ډول صفحه راځي ګیټ سټارټډ به بیا ووهئ زموږ اکاونټ اوس جوړ شه په دې باندې کلیک کړو لاندې شنه بټن ښه کله مو چې دا کلیک کړه نو تاسو ته بیا همدا ډول یوه مرحله درومي دلته ملګرو تاسو وینئ په همدې کې به تاسو بیا لومړی یو انتخابوئ دلته تاسو وینئ ښه نو دلته به تاسو ملګرو لومړی انډرایډ انتخاب کړئ لاندې به نو کوئ او کنټینیوس به کلیک کړئ په همدې مرحله کې به هم په همدې طریقه لاړ شئ انډرایډ نو او کنټینیوس به ووهئ ښه
دلته بیا تاسو ته یوه بله مرحله را درومي. دلته به تاسو یو ایپ دپاره یو نوم انتخاب کوئ. هر څه نوم مې چې وټاکو مشکله خبره نه ده، کومه غلطي نه کوي. بیا به اډ ایپ انتخاب کوئ. دلته بیا ډن باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په ډن باندې کلیک وکړو تاسو بلې مرحلې ته ځئ. نو دلته موږ خپل اکاونټ ډیشبورډ ته داخل شو. زموږ اکاونټ په بشپړ ډول جوړ شو. خو اوس موږ څنګه کولی شو چې ایډ اعلاناتو کوډونه راواخلو. دلته به تاسو په ایډ اډ یونټ باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په ایډ یونټ باندې کلیک وکړو پاس د شنه اپشن وینئ، تاسو بیا د اعلاناتو برخه ته بیایئ. دلته موږ اوس د اعلاناتو برخو ته داخل شو. دلته موږ 3 ډوله اعلانات راخلو: ویډیویي، فول سکرین او بینر. لومړی بینر دی، تاسو لاندې سلیکټ په شین رنګ لیکل شوي دي سلیکټ. دلته به تاسو یو نوم بینر ته ویر کوئ، هر نوم چې تاسو ویر کول غواړئ. زه یو نوم چوم، خپل بینر لیکم. کله مو چې بینر ولیکه بیا به تاسو لاندې چیک ولګوئ. مثال دا چیک مو چې کله ولګوه بیا به کریټ اډ یونټ باندې کلیک وکړئ. زه چیک لګوم، بیا مثال په کریټ اډ یونټ باندې کلیک کوم او زموږ اعلان به جوړ شي. نو موږ ته یو کوډ راکړل شو. موږ په همدې کې د دوهم کوډ کپي کوو. دا زموږ د اعلاناتو کوډ دی. دا بیا تاسو په انډرایډ سټوډیو کې جوا کې هر څه مو چې اپلیکیشن جوړ وي په هغې تاسو دغه کوډ اچولی شئ. زه راځم بیا مثال په ډن باندې کلیک کوم. دا یو بینر اعلانات جوړ شو. نو کوډ په همدې طریقه به تاسو جوړوئ. نو یو اعلان زموږ سره جوړ شو. بینر موږ غواړو چې انټرسټیشل هم جوړ کړو. بیا به تاسو په ایډ اډ یونټ باندې کلیک وکړئ شنه اپشن باندې. دلته موږ دوهم یو ته راځو، انټرسټیشل فول سکرین اعلانات دي. په دې هم سلیکټ باندې لاندې برخه کې کلیک کړو. دلته یو نوم انتخابوو. دلته بیا کریټ اډ یونټ وایو، چک مارک لګوو، بیا کریټ اډ یونټ. دلته زموږ همدا اعلان هم جوړ شو. تاسو وینئ دوهم دا لینک تاسو به کپي کوئ د کوم اپلیکیشن چې په هر څه کې هلته به تاسو برابروئ. همدا هم زموږ برابر شو. اوس راځو مثال بیا په اډ یونټ کلیک کړو. دریم ویډیویي اعلانات هم جوړوو. لاندې دوهم کتور کې به تاسو ریوارډډ ایډ باندې کلیک وکړئ. لاندې دوهم کتور کې اول دلته به همدې ته هم نوم انتخاب کړو او چک مارک به ولګوو او لاندې به بیا راشو. مثال کله مو چې چک ولګولو دا به هم کریټ کړو. د چک لګوم کریټ اډ یونټ. نو زموږ 3 ډوله اعلانات دلته جوړ شول، کمپلیټ شول. ویډیویي دا کوډ هم تاسو دا به کپي کوئ. نو همدا کوډونه به تاسو د سره ساتئ. ویډیویي هم جوړ شول، تصویري هم جوړ شول، مثال فول سکرین هم. نو همدا و زموږ اعلاناتو جوړول. په همدې ډول دا کوډونه شول. دا به تاسو په خپل اپلیکیشن کې اچوئ. د په اساس په اپلیکیشن اعلانات شروع کیږي. بیا موږ راځو هوم سکرین ته. زموږ خپل اکاونټ ته داخلیږو، ډیشبورډ ته. زموږ اکاونټ اوس په بشپړ ډول جوړ شه. دلته د کمپیوټر تصویر وینئ، د په سره دایره کې تو دی، په دې نه پاس یې کښودل شوی دی. دا څو ساعته وخت نیسي دا ویریفای کیږي په بشپړ ډول. دا به مثال بیا شین رنګ واخلي. نو په همدې ترتیب تاسو اکاونټ جوړولی شئ. څو مرحلې ته مفهم وي. مثال هر کله چې تاسو لومړی غواړئ چې ایډموب اکاونټ جوړ کړئ، لومړی خو که مخکې مو اډسنس اکاونټ وي، تاسو کوشش وکړئ چې په هماغه ایمیل ایډموب اکاونټ جوړ کړئ. ستاسو ایډموب به د اډسنس سره اتومات ډول کنیکټ شي. که بیا ستاسو اډسنس اکاونټ نه لرئ، په کوم ایمیل چې ایډموب جوړ کړئ، کله چې تاسو اډسنس جوړوئ په هماغه ایمیل بیا مثال اډسنس هم جوړ کړئ. ځکه ایډموب چې په کوم اکاونټ وي په هماغه ایمیل تاسو مجبور یې چې اډسنس هم جوړ کړئ. نه بدل ایمیل ایډموب نه مني. د ایډموب ایمیل او د اډسنس اکاونټ ایمیل باید یو شان وي. خو ښه خبره خو دغه ده، که تاسو اډسنس لرئ یا یوټیوب لرئ نو په هماغه ایمیل یې جوړ کړئ. که اډسنس نه لرئ نو تاسو بیا په هماغه ایمیل اډسنس اکاونټ جوړ کړئ. نو همدې ټکي ته مفهم وي. نو اوس په همدې کې فعل حالا اکاونټ مرحله خو تاسو زده کړه. خدای دې وکړي چې کومه ستونزه نه وي، تاسو به کټ مټ په همدې طریقه لاړ شئ، مرحله په مرحله کومه تېروتنه ونه کوئ تر همدې ځایه پورې. له همدې څخه وړاندې ویډیو کې موږ تاسو ته د ایډموب په بشپړ وضاحت کړی و چې څنګه او په کومه طریقه له همدې څخه پیسې ګټل کیږي، په کومه لار. خدای دې وکړي چې هغه ویډیو هم تاسو کتلی وي. که بیا څوک نوي یاست هغه ویډیو کتلی شي. که څوک د ایډموب په اړه پوهیږئ نه، مثال معلومات نه لري چې په دې کې په کومه طریقه پیسې ګټل کیږي. اوس خبره همدا پاتې شوه چې مثال اکاونټ هم جوړ شو، اعلاناتو کوډونه مو هم راواخیستل، دا مو هم برابر کړل، څنګه به موږ په خپل اپلیکیشن کې اچوو. اوس خبره همداسې ده چې که تاسو خپله ډیولپر وئ نو تاسو دا وړتیا لرلی شئ چې تاسو یې مثال که په انډرایډ سټوډیو کې اپلیکیشن جوړولی شئ، هغه وړتیا لرئ. یا مثال په نورو ژبو کې جوا شوه،
تاسو یې هلته اچولی شئ. خو انشاءالله موږ به هم تاسو ته په همدې نه عملي ویډیو جوړوو چې څنګه دغه د ایډمو بیلان په اپلیکیشن کې واچوو او بیا څنګه اپلیکیشن په همدې به هم ویډیو جوړوو چې پلی سټور ته پبلیش کړو مثال د ګوګل پلی کنسول لخوا او څنګه مثال هلته ومنل شي او بیا زموږ اپلیکیشن خلک چې ډاونلوډوي زموږ اعلاناتو په شو کېږي موږ ته به پیسې ځي. د ټوله مرحلې به انشاءالله موږ تاسو ته په عملي ډول ښایو. په هر یوه نه به بیله بیله ویډیو جوړوو. مثال د اعلاناتو په اچولو په اپلیکیشن کې انشاءالله موږ به تاسو ته یو عادي غوندې اپلیکیشن هم جوړ کړو ځکه دا نه پروفیشنل لیول ډیولپر خو موږ هم نه یو ځکه دا هم ډېر داسې اسانه خبره نه ډیولپر خو خیر دومره عادي اپلیکیشن چې مثال ستاسو طریقه مثال طریقه زده کړئ چې څنګه اعلانات شول کېږي نه په اپلیکیشن جوړول بیا ستاسو خپل کار دی څوک یې څومره لیول څوک په لوی لیول څوک په ټیټ لیول جوړول ستاسو خپل مهارت دی پوهه ده. خو طریقه به موږ درته وښیو چې څنګه هغه اعلان چول کېږي یا ویډیویي اعلان یا مثال تصویري اعلان یا نور طریقه به هم وښیو. همدا طریقه به هم وښیو چې څنګه بیا مثال پلی سټور ته اپلوډ کړو دغه یا اپ سټور ته څنګه اپلوډ کړو د ایفون موبایل لپاره یا د انډرایډ موبایلونو لپاره. نو انشاءالله د ټولې طریقې به ښایو. په کات که تاسو نوي یاست چینل تعقیب کړئ سبسکرایب یې کړئ چې په آینده کې هره ویډیو اپلوډ کېږي تاسو ته په خپل وخت سره در ورسېږي. مننه ښه وخت فعل حالا په خدای مې سپارلی یاست.